الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ګران زکوند کو ستړي مشایخ راغلاس په دې هلم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ تاسو ټول خاص ته ديزان خو بنهسته شکر چې ټول خاص ته زه پدې خوشاله یم چې تاسو ټول په ټولګي کې روغ او جوړ پینم ګران زکوند کو نن بیا اسلامي خون او روزنه لرو اتم ټولګي مده او سلور سلو وختم لپاره ده خاله سره دادي کتابو په اخلصي کې ننبداره با یا سود په اړه معلومات ترلاسه کډا چخلره با ستوي ته حرمت دلیل څه دي ولې په قران کریم کې همدارنګ د اسلام مقدس دین کې د غسوت حرام شوه دی د دې ټول اړوند معلومات په پدې لواز کې ترلاسه کړي ګرانو زکهوند دا کو مخکې لدې چخلر دغه نوې لواز په یلکو د دې لواز ته به همي ولنده کتنو کو منګه په دې لواز کې د توليقي بي په اړه لوس لوستهو تاولیا ستای منګه په دې پښو چې تاولیا دې تاوي اول خو ولایت تاوي یعنی بل چا تواک ورکو لغه خو په استلګه د تاولې به یا هغه به اده چې سر پر سر یو څه خرش شي یا مثلا مثالونه در کډیو کزه پښول روپې یو څه اخلم بیرته پښول روپو خرڅوم یعنی د تاولې په بایکه باې یا خرڅون کې نا غټکې او نا نقصان کې د مشروعیت حکمت محمد دی لوستي او دلیل محمد ورتلوسی او اړون احکام او دا دا هم په دې هلې چکورنې د بمتر سره کړې او د د ترسان په درس به هم پوښي ويسته اوس چمتو شې چخپل نه ويل وس پایل کو زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي ګران زاکونکو نن ما ویل 200 کلمتا سمتماینم چې ډیره او ریده دا خوده چې سمنال لري ولې د اسلام مقدس دین دا حرام کړي وس ول په دقت غوښی ګران زاکونکو مخکې لدی چې د 200 یادربا په تعریف موشو تاسو دی مثال ته غوښی د احمد زوی ډیر سخت مریض شو نو دلته د دې علاج د پاره احمد سو افغاناو تزرورت لري لزره افغانیو ته اړتیا لري احمد زی محمود نه دغه پیسې په قرض غواړي په قرضمنه زی دغه پیسې د محمود نه غواړي محمود ورته څه خبره کوي محمود ورته وای زه به دغه پیسې درکم یعنی د لزر افغاني بازت الله درکما خو یوم یا شپاس یا یوم یا سترسته بماته سوره کډول لزر افغاني راکي یعنی 2000 اضافه راکی ز لاس تر کوم تبابه ما ته 12 راکی او کدی را نه کړلې بیا بعد هر میاشت په 13 دو سره ما ته 2200 اضافه افغانۍ راکی یعنی په یو کال کې یا یو کال نه پس به احمد محمود ت سومرو ورکي محمود تبه سلور دیش در افغانۍ ورکي او دومره بددي قرضداري زقدرت احمد لزر افغاني او وختي محمود ورتويل چې سمه د زیدر کومه خو کله چې ومهشتیرش و ما تبلسنه دول سره راکی یعنی دوزر بکی کټ راکی اوس راځي د ربا تعریف ته به پدی تعریف کې د دغه مثال تطبیق همزه درته کوم خپل ربا په لوغت کې زیاتوالته وای ربا یا سود په لوغت کې سټوې زیاتوالته وای او د شریعت په اصطلاح کې به اوز زیاتوالته رباب الکیگی یا به اواز زیاتواله رباب الکیگی ګوره التی احمد سو احمد ضرورت دلوده د خپل زوی د علاج د پاره چې لزر افغانۍ د محمود سره واخلې خو محمود ورته زیاتواله پکراول چې لزر در کوم خودو لزر برا کې نو دغه 2000 روپۍ چې احمد بیرته محمود ته ورکې به اواز زیاتواله دي یعنی عقیق لزر تزرورتل ورو نو دا ورتوي چې نه د یو مشباح چې تما تراکې نو تبماته په کیسو دراکې نو دغه به ایواز زیاتوالت تسوي سوديا ربا وسره زود د دې د حرمت د دلائلته یعنی د حراموالي د دلائلته الله تعالی په قران کریم کې فرمای او اهل الله البی او حرم الربا یعنی الله تعالی بيع تجارت روا کړی او سودي نه روا ګرځولې دي اهل الله بيع یعنی الله تعالی بيع حلال کړی او حرم ربا او ربا حرام کړی د دې د حرمت دلیل دی غټ دلیل په قران کریم کې هم دا دی چې الله تعالی موږ ته دا خبره کوي چې ما دغه معاملات کې بيع کول دا جواز لري دا حلاله د خوکچیر طبی ایوازه زیاتواله ریشي یا منګ یو سګټه داسرا واخلو چې په هغه کې اس ایواز نشته په دې صورت کې دا سود یاره باد او دا حرام دی وذ د سود د تحریم حکمت ولید اسلام مقدس دین دا سود یاره با حرام ګرځولایدا او حکمت پکې سده پوسوت کې د به یې واصلو او تنګلاس لز سخه ډیره ناورې استفاده کیږي ګوره مثال م تاسو د خمې سال په کتاب کې لیکل شوی دی احمد بیچاره خو مجبور چې د غزوې چناروغه د لزر افغانې د دې د علاج د دا پات بل لپاره ضرورت دی نو د محمود سخه اخلي محمود هم به ورتوي چې هر امیش چې تیر شوه دوه دوه سره به یې زفرا کې چې په کال کې به دې باندې ډیر روپۍ راځي نیوزک دا بوازلو او تングラス لزاف څه خبر نه وره استفادته په دې خاطر د غسوت چده حرام دی په اسلام کې د دې پرځای چې په دوی باندې ترهام او مهرباني وشي او له دوی سره هغه کسان چې غنی دي پیسې دار دي مرسته وکړي او یا کم تر کا ما هغه ته قرض حسن ورکړي ده هرې پاتې جیدادونه او شتمنې ته هم سترګې نیولې وی او په پای کې له هغه نه هم خلاص کړي مثلا دلته دا د ګرانوز د کوونکو دا غو سود چاغ غسل کی هر هغه نفر چې ضرورت ولري یو څه قرض را اخلي نو زکه د بیلته مجبور دی چې هغه پیسې ور کړی نو زکه دلته د بیوازلو د زاف څخه استفاده کیږي په د دې پر ځای چې په حقيقه د باندې انسان به ترهام او که او همدارنګه مهربانه او سي او هر هغه انسان چې غني پیسې درای باید د سر کوم کو کی یا کم ترکم قرض حسنه ور کی قرض حسنه ستوي دغه ځکهونکو قرض حسنہ دي ته وایي چې یو چاته منګل لازره افانه قرض ورکو نو بیر ته مها غل لازره تی راخلو اذا فبتي راخلو ډیر ته لا په مثال کې غونډه ورته وي چې دوه لازره راکنه په دې صورت کې دغه سود شو خو باید قرض حسنہ ورکول شي په حقیقت کې موږ د قرض حسنہ ډیر ثواب لري او دلتا کچې ته موږ جدید د زاف څخه ده بي وزل د تنګ لاسې څخه استفادہ وکړو نو هغه پاتشتمنهیم چې ورسره ته هغه په ټول خلاص شي او یا دا چې ټول عمر خپل غلام وګرځي اکثر خلک چې چاته قرض ورکوي او بي بير ته سود داخلي نو دا هم کېږي چې هميشه به د حقيق د احسان لندې دغه حقیقت د جاهليت په دوره کې هم شتون درلود قرض به ورکاو انا فر به غلام ټولو مر بای باید د دې کار کول چې دین فرماته قرض راکړي دي ځکه حکمت پکیدا شو چې منګه پټولنه کې بایات دیوبل سره مهربانه وسو او همدارنګ په یو بل تر هم ولرو نه دا چې د حغیدونه نا وړه ګټ واخلو د حغیدو د تنګ لاسای او همدارنګ د دا حغیدو د بي وزلین وسره زو د ربا یا سود حکمته په شریعت کې ربا یا سود مطلقاً حرام دی ذکچه صراحتن په حدیث همدارنګل په قران کریم کې دا خبره مونږ ته جاوتہ شوی دا چې په شریعت کې د اسلام مبارک دین کې د غسوت جواز نه لري نو مطلقاً حرام شو هر هغه څوک چې دا کار وکي په دیما نه چې دا ګناهکار دی او علماو کرامو دغه بعد د لوی ګناهونو یا د کبیره ګناهونو په ډل کې شمیرلل کې دا په ډل کې ځکه دا ربا هم لوی غوناده نوځکه په ماموریت کې بایت منګټول د په نظر کېونې سو چې هیڅ کله هم سود و نوخل او نه هم داسې ماموریت تر سره کو چې بهرې کې سود شتون ولري و سره زو د ربا صورتونو تکرار نه ځکوند کو د لوست اخیری مطلب مده خبرته په دقت واکشه ویکلچه په مال کې دقدر او جنس دواړه صفاتونه موجود شي یعنی هم قدري او هم جنسي په دې صورت کې هم زيادت پکې حرام دي او هم نسیه پکې حرامه ده لکه مثال ته وګورئ د سل ګرامه تلا تبادل لا په یو سل ګرام باندې ځکه دلته په قدر او جنس په دې دواړو کې توپیر راځي قدر یعنی مقداري قدر په دې معنی چې اندازې جنس و د تلجنسونه فرقې یو اعلاده یو خدای یو بعد فرقې یوزه تم کله چې د مال دقدر او جنس په دوار صفاتونه کې موجود شي یعنی دغه کوم صفات دقدر او جنس صفاتونه کچې د په یو مال کښتون ولري ک په دې کې زیادت راځي عام حرام دي او ک نسلیه په قرضې هم دهسه پکه جواز نه لري لکه سل ګرامت الله چمنګه بداله کړو په 136 ګرام ته لا باندې دغه بیا جواز نه لري ځکه دې کې سود راځي امکان لري زیادت رې شي او امکان لري چې تم مخ ترې شې نو ځکه په دغه صورت کې هم کچیر ته په کوم مال کې قدر او د جنس په صفاتو نه موجودي او که زیادت پکې راځي یا پکې نسی راځي دا دواړه څه دي حرام دي بل مثال کله چې په مال کې د دوار او صفاتون نسخه یو زایل شي د کوم صفاتون نسخه يا د قدر څخه يا د جنس څخه وسته تلاخ په ل یو جنس ته مثلا قدر مثلا منګه ګرام ویل خو ال تک دلته په دویم صورت کې کقدر يا جنس صفاتون کې یو لار شي يا قدر لري شي يا جنس لري شي په حقيقه زیادت روا دي خو نسيه پکي بیا حرام ده لکه څنګه لکه د سلور منه غنمو خرڅول په 15 منه اوربوشو باندې چه لاس پلاس روا خو نسيه حرام ده قرض نسيه اصلا یو څه چې په قرض ورکول کیږي مثلا وای چې سلور منه غنم در کومه 15 منه سبرا کی 15 منه اوربش به تما ترا کی, کی زیادت پکې راوړو زیادت ګرځي په ګډل ته جواز لري مشکل نه لري کڅلور م نه غننم اوس مخکی ماملا هم د څه کېدل سلور م نه غننم ک ورکمه پینځه م نه اوربش کلاس پلاس را واغستل شي دا جواز لري یانې زیادت په کراغی خ جنس دلته څه شو بدل شو یعنی جنسونه یو غنم یو اوربش قدر کيم تغییر راغ غورا سلور م نه غنمو ما سو واغستي اوربش واغستي خو اوربش کې یو من زیادت راغ دغه زیادت پکې جواز لري چې زه په سلور م نه غننم خالص کم په پنځمن او روبا شو باندې خو د په لاف بلاسي د سین په نسيه باندې ځکه په نسيه بیا حرام دي دغه د ربا صورتونو ګرانز د کوم کو په دې هليم چې په دې لپاره باندې بخ با په وشي ويسته چې ډېر محمد د خبره د تاسو باید په دې خبره ځانونه پوکې هغه ماملا چې په بانکونو کې تر سره کیږي یا هغه پنګ چې په بانک کې یا هم داسې ماملاات تر سره شي چې په هغه کې سود راشي نو دا د اسلام له نظر مطلق جواز نه لري او مطلقاً حرام عمل دی او دا لوی غناده او په قران کریم کې الله تعالی فرمایلی چې احل الله بیعا وحرم الربا یعنی الله تعالی بیای تجارت را واکړي خو, حرام دا. دا خو, خو ربا حرامه کړي دا دی لوی با سملی کراند ځکه وان خو تاسو د پاره هم دومره بس نه کوي چې پوشي چې سود د اسلام د نظر سره د تا یو ناروا عمل دی او په دلته سکیږي دلته د بیو اصلو د تنګلاسي او زف څخه ناورګټه اخستل کیږي نو موږ نه باید د کار پټولو نکي او په معاملاتو کې تر سره کوو باید قرض حسنہ ورکو لکه احمد ضرورت لرود بایت محمود ورته قرض حسن له زرافغانی ورکړی نه دا چې ورته ویلی وي چې به به ماته 12 سر راکې نه د 2000 اضافه پیسې کې خود سود کې خود بدون یې پرته د کم واسخې زیاتوالې پکې راو نو زکه دغه مسله دلته جواز نه لري او دا خبره حرامه ده که څه هم په معاشر د یو اضافه معلومات ګراند زکهوند کو چې په نورو اقتصادي نظامونو کې دغه سود د ګټ یو لاره ده په نور هوادونو کې دغه تر سرکیږي یعنی ستای جواز ورکړي دي او خپل دلایل لري خو د اسلام مقدس دین دا مطلق حرام ګرځولای دي خګرن زکومد کو زمونږ لپاره همدل ته پای ته رسیدي ووس رازم کورنۍ دند مخکله دي چې کورنۍ دنده درکم تاسو پښتنه برا واخلم که تاسو د کم پښتنه رام است شي وې زموږ خو پښتنه کې پښتنه نه بیا براشم کورنۍ دنده تسمد ډیرخه پښتنه نشته دي ارزمہ تاسو کوونای د نن د تاسو بماته د ربا صورتونه واضحه کړی ځکه مده پکې لکه فکر ته ضرورت لري په دې هلم چې تاسو پوښیوي څه نو د ربا دو صورتونه چې دی دابه واضح ځکړی سم ده ډیر ښه راځو زکمن کو زمګ د نن ضرورت لپاره هم هم دلته پاتې تو تا رسیدو تاسو ټول په پا پاک لاس باره په بل تاسو د پیلوړاندی لنډه د مخلو